وبرکاته. زه مرشاد او تاسو نه خپل یوټیوب چینل ابراهیم کیریر کوچینګ اکیډمي شرینګل. مونږه د فزکس کلاس 10th کیپی کیبورډ یونټ نمبر 15 الکترومغنیټزم سٹارټ کړو او د دې نه مخکې مونږه د دې کنسپټس او بیا مونږ د سالیناید په باره کې خبرې کړې وې. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه د چې طاقت بلګي په ځای باندې په طاقت لګي او کرنٹ کیرینګ کنډکټر باندې داسې کنډکټر چې په دې کې به کرنٹ فلو کوي، کرنٹ به رواني او دا موږ په څه کې اپلای کوو؟ په میګنیټک فیلډ کې اپلای کوو. دا یعنی یو به تاسو راخلی دلته څه شی کنډکټر او کنډکټر ډیفینیشن تاسو ته پته ده چې کنډکټر هغه مټیریلز دي چې د دې نه کرنٹ چې کومه څه کېږي دا ایزیلی پاس کېږي. ولې پاس کېږي؟ ځکه چې په دې کې فری الکترونز دي، په دې کې فری الکترونز دي په دې کې. دویمه خبره تاسو میګنیټک فیلډ چې کومه دا به چرته را پیدا کوئ، یعنی تاسو ویل بی فیلډ. څه ورته ویلی شئ؟ بی فیلډ. او دې دپاره موږ سره پکاري پرمننټ څه شی وایي؟ شاباش، میګنیټ، پرمننټ میګنیټ. نو دلته داسې کوو چې که چېرته موږ میګنیټک فیلډ را پیدا کړو او بیا په دې میګنیټک فیلډ کې موږ یو داسې تار کړو چې په دې کې کرنټ رواني، کرنٹ فلو کوي، نو تاسو څه ویلی شئ چې د دې فیلډ د وجې نه په دغه تار باندې بس اثر کېږي او دا اثر درته زه په اډوانس کې هم څه به لګي؟ طاقت، چې کومه زموږ د مین کنسپټ د بجلۍ چې کومه دی دا د دې ځای نه راځي، طاقت فورس به لګي. څه به لګي؟ فورس. خو دلته یو خبره چې فورس په اف ریپرزنټ کېږي او میګنیټک فیلډ دا خبره ما تاسو ته په مخکینی لیکچرو کې هم کړې ده. میګنیټک فیلډ په بی ریپرزنټ کېږي او کرنٹ دا په آی ریپرزنټ کېږي او د تار لمبایي دا په ایل ریپرزنټ کېږي. دا خبرې ځان سره یاد وساتئ. نو زه به ول څه وکړم چې لیټ سپوز زه به سپوزیشن نه کار اخلم. ښه، تاسو هم سپوزیشن نه کار اخلی. لیټ سپوز چې ما ځان سره واخیستو یو یو شیپ میګنیټ ما راواخیسته. مې راواخیسته یو شیپ میګنیټ. ټیک شو؟ نو دا یو شیپ میګنیټ ځان سره نوٹ کړئ. ګورئ دلته زه دا فګر ورسره جوړوم. دا ما سره یو شیپ میګنیټ دی. ټیک شو؟ یو شیپ میګنیټ دی، یعنی دا یې نارت پول دی او دا یې ساوت پول دی. نو تاسو دا ویلی دي چې د نارت پول نه میګنیټک فیلډ لاینز آوټورډ او ساوت ته انورډ. ټیک شو که نه؟ داسې آوټورډ انورډ، آوټورډ انورډ. ټیک شو؟ او په دې کې زه اوس کدم یو تار دا دی، داسې مې کېښوی، داسې نه په 3D شیپ کې. ښه، دا یو تار ما کېښو، خو کومه تار دی؟ کنډکټیو وایر دی، کنډکټیو وایر دی. او په دې تار کې دلته چې کومه دی زه به یو ريزسټر ولګوم چې شارټ سرکټ ایرایز نشي. ټیک شو؟ دې ته ما پوټنشل ډیفرنس سورس چې شی دی ما کنیکټ کړی دی داسې پلس ماینس. او دلته پکې زه سویچ هم لګوم. څه لګوم؟ سویچ مې ولګوم، سویچ به لګو دلته. ښه، سویچ به داسې ولګو، داسې. ټیک شو؟ داسې سویچ به ولګو. په دې ټایم کې سویچ آف دی، مطلب اوپن سرکټ دی، نو څه کرنٹ فلو نه کوي. ټیک شو؟ اوس که زه داسې وکړم چې دلته زه دا سویچ کلوز کړم او کنونشنلی دا کرنٹ فلو د دې نه څه شي دا سټارټ شي، نو څه اثر به کېږي؟ او یو خو دا چې د دې تار لمبایي تاسو سره چې دا ایل ده، خبره باندې پوه شوې که نه؟ نو دې باندې به طاقت لګي. څه به لګي؟ طاقت. او د دې طاقت به څه پراپر ډایرکشني، او د دې طاقت د ډایرکشن دپاره به زه یو خاص رول استعمالوم کوم ته چې وایي فیلمنګز لیفټ هینډ رول. کومه ته چې تاسو ویلی شئ ایف ایل ایچ رول، ایف ایل ایچ رول ورته ویلی شئ. دا زه اوس تاسو ته ښیم. خو اثر به څه چې دا فورس چې کومه دی که نه، دا فورس به کله زیات چې کله دا میګنیټک فیلډ زیات وي. میګنیټک فیلډ خو مو پېژندو که نه؟ یعنی د تار لمبایي او د میګنیټک فیلډ، د تار لمبایي دا ده، میګنیټک فیلډ داسې روان دی، انګل 100 ډګري جوړېږي، 90 ډګري. دا بي دی، دا تار لینث دی. نو دا د یو بل پرپینډیکولر دی. هم دغه شان دا فورس به ډایرکټ ریلیشن وي اماونټ آف کرنٹ ته. دویم نمبر ریلیشن چې کرنٹ څومره زیات دی دومره زیات به دا فورس لګوي. خبره باندې پوه شوې که نه؟ هم دا سیم فورس دا به ډایرکټ ریلیشن وي لینث آف د وایر ته. 3 نمبر، یعنی چې د تار لمبایي څومره زیاته ده دومره زیات به څه دومره
زیات به فورس لګي، طاقت به لګي. اوکې ده. نو اوس دلته که داسې چل وکړو چې combine these three relations. دا درې ریلیشنز کو دا کمباین کو. نو چې کمباین کو نو ګورئ F direct proportional magnetic flux density, I current and L as length. نو دلته چې پروپورشنل ساين ختمه به څه لګوم، څه کانسټنټ به لګوم، B په خپل ځای، I په خپل ځای، L په خپل ځای. او دلته که چېرته تاسو سوچ وکئ نو ما سره چې کومه کانسټنټ دی هغه K دی، B I L، او دا K د څه برابر دی؟ K د 1 برابر دی. نو F is equal to B I L. خو په دې ځای کې یو خبره تاسو نوټ کړئ چې B او L د یو بل پرپینډیکولر دي که نه، خبره باندې پوه شئ که نه. نو زه دا کراس پروډکټ کې داسې لیکلی شم چې I into B cross L یا L cross B and F is equal to I B L sin of theta. ټیک شو. او دلته ورسره n یونټ ویکټر ولګوئ ځکه چې دا فورس کومه کوانټیټي ده، دا ویکټر کوانټیټي ده. د خبره باندې پوه شئ که نه. نو فورس به کله میکزیمم وي او فیلمنګز لیفټ هینډ رول څه شی دی؟ نو راځم د یو پکچر نه زه تاسو ته په دې باندې لږ ډسکشن تاسو سره کومه. ټیک ده. هغه رول دا دی چې په دې ټایم کې تاسو ته لیفټ هینډ رول بالکل لیفټ هینډ تاسو ته په نظر باندې راځي چې دا ما سره کومه لاس دی؟ لیفټ هینډ دی. ټیک شو. په دې کې به دا درې ګوتې داسې کې چې دا یعنې زه به څه ووایم چې دلته دا ګوته، دا ګوته او دا بره ګوته دا د بل سره دا د بل پرپینډیکولر، یعنې د بل سره څو ډیګري انګل جوړوي؟ 90 ډیګري انګل جوړوي. نو یاد وساتئ چې په دې ټایم کې چې کومه دا رول تاسو ته په نظر باندې راځي، دا لاس په دې کې دا ټم تاسو ته څه ښیي؟ فورس درته ښیي. دا چې کومه فنګر دا تاسو ته څه ښیي؟ میګنیټک فیلډ درته ښیي. او دا چې کوم میډل فنګر دی تاسو څه ښیي؟ کرنټ ښیي. د یو بل پرپینډیکولر دي که نه دی؟ بالکل دي. یعنې 90 ډیګري انګل د یو بل سره دا څه کې دا جوړوي. اوس دلته څه چل کړی دی؟ په دې ځای کې چې کومه دا یو میګنیټک فیلډ یعنې دا نارت پول ساوت پول طرف ته دا را روان دي، دا چې کومه دی وایر ایښلی دی دا ټیک شو، کرنټ دې اړخ ته را روان دی. نو ګورئ دلته میګنیټک فیلډ ډایرکشن په دې اړخ کې دی. نو میګنیټک فیلډ کوم اړخ کې دی؟ دې کې. ټیک شو. ښه کرنټ چې کومه کوم اړخ ته را روان دی؟ کرنټ دې اړخ ته را روان دی. ټیک شو. نو فورس کوم طرف ته دی؟ فورس به اپورډ سایډ ته لګي. دا تاسو ته فورس ښیي. نو دلته وګورئ فورس کوم اړخ ته لګي؟ دا بر اړخ ته لګي، اپورډ فورس. ټیک شو. فیلمنګز لیفټ هینډ رول تاسو ته دا څه کو دا واضحه کو. اوس که چېرته زه داسې وکړم چې سیم فیګر زه والم که نه، سیم فیګر، او زه داسې وکړم چې دلته دا زه کراس کړم او زه چې ما سره په دې ټایم کې کرنټ په دې ډایرکشن کې روان دی. نو په دې ټایم کې کرنټ وګوره فیلمنګز لیفټ هینډ رول به دا څه الټه کوم که نه، دا لاس کې بالکل داسې الټه کوي، اخوا سایډ ته یې واړوئ. نو دا ګوته به اخوا سایډ ته راشي، نو دا کرنټ به داسې روان شي. ټیک شو. ښه داسې به روان شي. خبره باندې پوه شئ که نه. میګنیټک فیلډ خو الریډي په خپل ډایرکشن کې دی. نو فورس به کوم اړخ ته راشي؟ فورس به ډاون ورډ راشي. نو فورس به بیا څه لګي؟ دا بره باندې لګي، بیا به ډاون ورډ لګي. د خبره باندې رسئ که نه رسئ؟ نو فیلمنګ لیفټ هینډ رول په مدد سره ایزیلی چې کومه دی تاسو دا خبره کولی شئ چې فورس په کم ډایرکشن کې په دې کرنټ کیرینګ کنډکټر باندې لګي. نو هیله لرم چې په دې طریقه باندې به تاسو پوه شئ چې فیلمنګز لیفټ هینډ رول څنګه استعمالیږي. ټیک شو. نو دلته اوس وګورئ چې کوم موږ سره دا کې تاسو ته په نظر باندې راځي چې کومه لینث اف د وایر دی او میګنیټک فیلډ دی دا د بل سره څه دي؟ دا پرپینډیکولر ټو ایچ ادر دي. د بي او د ایل په منځ کې انګل څومره ډیګري جوړیږي؟ بي پرپینډیکولر ټو ایل. نو انګل څو ډیګري جوړیږي؟ 90 ډیګري. نو اف از ایکول ټو بي آی ایل ساین 90 degree and f is equal to b I l sin 90 as 1 and f is equal to b I l force maximum دی. خبره باندې پوه شئ که نه؟ خو که چېرته کم ډایرکشن کې میګنیټک فیلډ دی، که په دې ډایرکشن کې تا وایر هم کېښو نو بیا به انګل زیرو شي چې انګل زیرو ساین زیرو بیا د زیرو برابر دی، نو فورس بیا نه لګي. په دې ځای کې یو څو خبرې تاسو واضحه کول غواړم او هغه دا دي چې دلته اف
از equal to بی آئی ایل ایف فورس دی، بی میگنیټک فیلډ دی، آئی کرنٹ دی او ایل لینث دی. نو که چېرته د بی ډیفینیشن زه کول غواړم نو بی از equal to ایف ډیوایډډ بای آئی ایل، یعنې دا ریشو ده د فورس او د کرنٹ ټایمز لینث په منځ کې. او د دې یونټ څه شی دی؟ ټیسلا دی. یونټ څه شی دی؟ دا ټیسلا دی، ټیسلا. او دا ټیسلا برابر دی د 1 نیوټن ډیوایډډ بای 1 امپیر 1 میټر. او د ټیسلا چې کوم سمبل دی یارانو هغه ټي دی، کیپیټل ټي. 1 ټیسلا will be equal to 1 نیوټن 1 امپیر 1 میټر. یعنی مطلب دا دی چې 1 ټیسلا د میګنیټک فیلډ د بی هغه مقدار دی چې کومه پیدا کیږي چې څومره فورس ولګي 1 نیوټن فورس، چې کله د دیوار نه څومره کرنٹ پاس کیږي 1 امپیر، او د تار لینث څومره دا 1 میټر وي. دا به سیده به 1 ټیسلا برابري. باقي پاتې شو د ډایرکشن اف فورسز. نو ما تاسو ته الریډي د فیلمنګز لیفټ هینډ رول په باره کې خبره وکړه، او ما تاسو ته دا هم ویل چې ګوره که د میګنیټک فیلډ لاینز خبره کوو دا په 2D کې ګوره نه لایق کېږي، دا همیشه لپاره په 2D کې په 3 ډایمنشنز کې چې کومه دا لایق کېږي. او د دې ریپرزنټیشن دپاره موږ سمپل څه ډرا کوو؟ ویکټرز. څه ډرا کوو؟ ویکټرز ډرا کوو. او بیا مې درته دا خبره واضحه کړې ده په مخکینو لیکچرو کې الریډي چې که یو ځای کې زه ډاټ لګوم، د ډاټ مطلب څه شی دی چې دلته میګنیټک فیلډ لاینز د دې سرفیس نه آوټ سایډ ته را روانې دي، او که کراس لګوم نو میګنیټک فیلډ لاینز په دې سرفیس کې چېرته روانې دي؟ ان سایډ چې کومه دا روانې دي دا ډوبېږي. دې خبره باندې پوه شوئ که نه؟ نو هیله لرم چې په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي. د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو خپل دا چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور پریس کړئ چې پر روان ټیم کې کوم نیو اپډیټس یا تاسو ته په ټیم ملاویږي. په الله مو سپارم. الله پامان.